السلام علیکم. زه ارشاد بنری سره دلته ناست یم. دا زموږ یو ورور دی او ده ماته وویل چې یاره داسې یو د خپلو وروڼو له یو پیغام ورکړو د رشتو په باره کې چې رشته کټ کول دا ښه کار نه دی. د دې په باره کې ده وویل چې یو څو خبرې وکړه. زه خو په خبرو نه پوهېږم ځکه چې بې تعلیم یم. تعلیم زما نشته. الله راغه یو رحم کړی دی چې یاره مونږ قرآن الله را باندې په ناظره ویلی دی او دا ارشاد بنیری زموږ ورور دی. رشته اول د نوي مسلمان سره کټ کول نه دي په کار چې د کلمې وروڼه دي. ولې د نبي علیه السلام امت ټول وروڼه خویندې دي او دوی سره به موږ داسې رویه کوو که هغه خپل دی او که پردی دی لکه د وروڼو خویندو. او رشته داسې یو شی دی چې که رور دي شو که خوریی دي شو که وراره دي شو د دې نه راځي. ګورئ او بل خبره دا ده چې نبی علیه السلام موږ ته وایي که نه چې کم سړی رشته کټ کړي هغه زما د امته نه دی. نو موږ به د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د رشتې نه ځان دغه امت نه ځان نه وباسو ځکه چې هغه موږ ته دا تعلیمات پرېښي دي. په معمولي خبره به د یو بل سره رشته نه کټ کوو او رشته مضبوطه به ساتو. او بل ګاونډي سره ډېر ښکلی سلوک کوئ. د ګاونډي حقوق چې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله وایي بیانول موږ علماو نه اورو نو هغه به صحابه به ویل د چا سینه په میراث کې را سره دغه کي شامل کي. او وروڼه موږ د کلمې ټول یو خویندې وروڼه موږ د کلمې ټول یو. او بل خبره دا ده چې وروره د زندګۍ ګورې هېڅ پته نه لګي چې د زندګۍ یا 10 کاله دي یا 10 منټه دي یا کال دی یا 2 دی هېڅ پته نه لګي. نو چې د دنیا کې ته ما سره ښه ونه کړې زه تا سره ښه ونه کړم نو آخر کې خو خدای زموږ خپله عملنامه به یې که عمل مې صحیح کړی هغې به ثمره الله صحیح راکوي، که مې بد کړی د هغې به بد راکوي. هلته ته زما سره څه نشي کولی، زه ستا سره څه نشم کولی، پلار د زوی سره نشي کولی او زوی د پلار سره څه نشي کولی. او هغه داسې یو پولیس دي چې هغه رشوت نه غواړي. ګورې بیا او نه په رشوت باندې هغه تاسو دا کولی. دلته خو به موږ ووایو چې زه یاره پلانکي خان ته به ووایو ډنګلي خان ته به ووایو هغه زما دا کیس لړاو کړي وکیل به یې لړاو کړي. هلته وکیل نه چلیږي. نو رشته ډېر زیاته الله تعالی موږ له د مور او پلار د وروڼو خویندو د نومي مسلمان رشته دا به نه کټ کوو. او کله چې یو سړی رشته کټ کوي نو په دې باندې او ولې ته د ورور سره د وراره سره دغه سره کې او بیا په تا پسې جرګه راځي هغه ته چای ورکې ډوډۍ ورکې او دغه پې کې د خرچې پې کې نه خرچه ته په خپله ولې نه دغه کې ځان له خپله خبره په خپله ختم کا په خپل کور کې ته وکیل مې ته عدالت مې ته هر رسې د خپل زړه سره دغه کوه صلاح کوه او هغه ستا هغه زړه چې تا ته کومه خبره وکړه خو شیطان د زړه نه وباسه. شیطاني وسوسه دي د زړه نه نه ایستلي نو هغه بیا ډېر الله تعالی چې شیطاني وسوسې د سره نو هغه کار نه دغه کېږي. او داسې یو شی زمونږ د چا نوم نه اخلمه نوم په دې ځای کې یو ځلې یو مسله راغله مسله زموږ ځای له راغله نو هغې کې ما دروغ وویل او هغه دروغ ما بیا مولوي صاحب ته پوښتنه مولوي صاحب دې سړي ته ځمکه میلاو شوه دته میلاو شوه دته میلاو شوه نو دا زما خو به دا کم به مې ځای دا دروغ خو ما وویله. هغه ویل تا څنګه دروغ وویل بلکې دې سړي به غلطه خبره وکړه د هغې نه ما صحیح جوړه کړه. ده به وویل زه دا ورور ولم زه د سره دا کار کوم زه د سره دا کار کوم ما به ویل هغه خو زما ورور دی چې دې په څه او خدای په څه خوشحالېږي دې په څه خوشحالېږي زه هغه د ده منم. هغه فیصله خدای وکړه هغه څه چې وو هغه خپل رسد او وراثت هغو ته ورسېده. نو اخره کې ما هغه مولوي صاحب ته خپل ته وویل چې مولوي صاحب ما خو دغسې کار وکړو خو دې کې خو ما دغه دروغ وویله د ده خبره مې زه به یو څه ویلې ما به ترې بل څه جوړ کړو خو د خیر خبره به مې ته جوړول د بدخیرۍ نه وروړه چې یاره که زه دته دا ویم خو د ده غوسه ښه زیاتېږي. دته زه نه ویم زه دته یم چې دا زما ورور دی زما مشر دی. نو هغه ماته ویل چې تا له خو به خدای پاک په دې اجر درکړي په دې دروغو باندې دا به الله په دروغو کې نه رانیسي تا
ولې چې تا خو خیر لټاو چې تاسو ته یو دغه کوم یو میسج در کوم د ورور مسلمان خیر لټوئ او که د یو ورور مسلمان نه داسې یو خبره په غلطۍ وځي نو تاسو یې بل ته مه کوئ چې بهی پلان کې خو دغسې ویل نه هغه نه به کېدای شي په غلطۍ شوي خبره غوسه کې به دې شوي نو د غوسې حالات د سړي چهره هم بدله کړي د سړي زړه هم بدل کړي نو که تاسو چېرې لږ داسې دغه وکړو چېرې دغه خرابې خبرې نه هم ښه جوړه کړه انشاءالله تعالی الله پاک به تاسو له هغې اجر درکوي او یو بل ته معافي کول الله معاف کول والا دی دا خاصیت چې ته په ځان کې راولي چېرې یو سړي تاسو زیاتې وکړو ته یاره زما الله درځه لپاره معاف کړی نو هغې باندې به کېدای شي چې تعالی خدای اجر درکړي او که چېرې ته په معمولي خبره رښتې کټ کې نو دا به ډېره زیاته دا ژوند شر جنګ ختمېدی هم نه شي او تعالی به کېدای شي چې الله پاک د هغې بیا سزا درکوي او د هغه ځای سزا ګوره ډېره سخته ده او دا نه ګپ دی یعنې مونږ د یوسف خان شیربانو قصه را واورېده اوس لاړه تېره شوه نه دا حدیث قرآن دی او دا حدیث دی په دې به مونږ عمل کوو